اول عمل دا دے دی میاشت کی گناہ پریشور او دین نفس پدی طرف تو متوجہ کیول چہ دا یو میاشت گناہ پریشت. حضرت ڈاکٹر عبد الحی رحمہ اللہ یو عجیب خبر لکھلی دا اغه عزت تاسو ته یو خبر کوم بل سوق به نظر تکای اغه خبر دا دا چہ دی نفس سره وعده وکا چہ نفس دا یو میاشت گناہ پریشت دا دی سورسته چہ دا میاشت تیر سو به وک گناہ اوس لا دی نفس دا وے چی پا کما گناہ باندی تا اختای اغیط دا ہوئے دا نفس تا چی دا خدای پا خاطر دا دا اللہ تعالی دا رحم میاشتا دا او دی که اللہ تعالی ارش پا دی اسما و دنیا تا رازی او پا دی که پر انسانانو باندی رحمتون رازی ما دا اللہ تعالی پا عداوت و دشمنی کی مراولا ما دا اللہ تعالی پا نافرمانی و گناہ کی مراولا دا یو میاشتا دی نفس تا واچی صبر وکا کنٹرول سا او د وو سره دا وعده ور سره وکا ورته چې ګل روزه تیر سو بیا نفس تا ته اجازه ده چې کوم ګناه کوي وک. حضرت ڈاکٹر عبد الحی رحمہ اللہ لکھلی دی چې کله ستا نفس یو میاشت د روزې په خاطر اغي د گناه سره محفوظ اسی. الله تعالی ډیر رحیم ذات دی، الله تعالی ډیر کریم ذات دی، الله تعالی بستا په نفس کې د گناه د پریشولو استعداد پیدا کی. بیا جی کل را روان کال را رسیجی او را روان در روژه سورست کمی ورزی رازی اللہ تلا با دی روژه د گناه د پریشولو پا برکت پا دی را روان ورزو کم ستا نفس د گناه سا محبوس و ساتی. نما در تویل اول عمل د گناه سا زان قتل خپلش پا ورز دا اللہ تلا پا عباداتو کی که عبادات دا سڑی پا وس باندی نوسی کم سے کم دا عباداتو سا مخ کی عمل د گناه سا زان اگرزو. او دویم د خپل ځان د فار حلال نه نفقه بند پیدا کول د بچانو د فار د کور د انسانانو د فار د خپل ځان د روزماتو د پیشلمی د فار حلال نه نفقه پیدا کول.